بسم الله الرحمن الرحیم. کله چې یو باډي په فلویډ کې موشن کوي دغه فلویډ دغه باډي د موشن نه منع کوي دغه فورس ته ډریګینګ فورس وایي. نو دا په ډیټیل چا ایکسپلین کړی دی؟ سټوک. او د دې مباره کې یو لا پیښ شوي د هغې ته وایي سټوکس لا. اولنی ام سی کیوز اباوټ سټوکس لا. سټوکس لا د څه په باره کې دی؟ اولنی ام سی کیوز یا سټوکس لا څه ایکسپلین کوي؟ انسر: It is about the magnitude of dragging force. د dragging force څومره دی د هغه مقدار تا ایکسپلین کوي په یو فارموله باندې. یا که یو باډي په فلویډ کې روانه ده په ده باندې dragging force څومره دی نو سټوکس لا به تا ته د هغې انسر درکوي میتھمیټیکلی. مخکې فرام ایکسپیریمنټس سټوکس چې خپل ایکسپیریمنټ وکړل د هغه ریزلټس دا دي. دا مونږ چې څه وایو دا د سټوکس ایکسپیریمنټس دي، تا ته د لا په شکل کې پیش کوي. اولنۍ خبره ستاسو د لیول مطابق د کوشش کوي، ما تاسو ته مخکې ویلي وو ستاسو هر یو ټاپک چې څومره سمپل کېدی شي دو سمپل کړی دی، د دې نه خو دا سمپل کېدی نشي. دو په هر ټاپک کې دې ته ګوري چې دې وړو ته دا ټاپک څومره زه سمپلیفای کم، نو د هغې دپاره دو څه چل کړی دو به تا ته اوس سټوکس لا ایکسپلین کوي او ډریګینګ فورس په ایکسپلین کوي، خو دوه تا ته دا ایکسپلین کوي په یو سپیسیفیک باډي سپیسیفیک شیپ which is known as spherical shape. کوم یو شیپ؟ spherical shape. نو یاد ساتئ بل ام سی کیوز سټوکس لا د کم شیپ لپاره اپلیکیبل ده؟ نو صرف بسئ spherical shape. سپیر پیژنئ 3 ډایمنشن بال شیپ بال. نو اولنۍ خبره که څوک وایي دا ولې دا د ټولو نه سمپلیسټ کیس دی، تاسو هم دا زده کوئ. فرام ایکسپیریمنټس فار سپیریکل شیپ آبجیکټس د هغه خبرې دا دي. د ده اولنۍ خبره دی وایي که زموږ سره دا باډي په دې فلویډ کې روانه ده نو ده او کم شیپ پی سپیریکل شیپ چې ریډیس پی آري نو دی څه وایي دا dragging force directly proportional دی radius تا radius of the object spherical object. څه مطلب؟ ګورئ دې خوا لیکوډ سیم په یو لیکوډ کې به یې پرېږدم یو شان به یې پرېږدم، خو صرف فرق به دی په یو کیس کې به پرېږدم وړوکی بال، په بل کیس کې به پرېږدم لږ غټ بال. نو دی څه وایي په کوم ځای کې چې دا بال غټ دی په ده به dragging force سیوایي وجه دی به ډیر فلویډ فیس کوي، دی به ډیر فلویډ. فار ایگزامپل که زه دنه دلته کې یو غټ بال واخلم نو که دی دومره فلویډ فیس کوي نو بل به دنه سیوا فلویډ فیس کوي. نو څه مطلب؟ مور ریډیس مور ډریګینګ فورس. ډریګینګ فورس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ریډیس آف د سپیریکل آبجیکټ. وجه ریډیس سیوا contact with fluid seva dragging force seva. Simple logic. Dragging force is directly proportional to viscosity of the fluid. For example تاسو نه تاسو کوم کزه دا بال یو پرېدم په اوبو کې یو پرېدم په اویل کې تاسو ماته وایي په دواړو کې به dragging force یو شانی هغه منع کوونکی فورس په دواړو کې یو شانی اگر چې بالونه په دواړه په یو مقدار کې خو یو قصه پکې دلته رااله منع کوونکی فورس کم یو به ډېر منع کوي؟ آیل. ولې د آیل ویسکوسټي سیوا ده. ډریګینګ فورس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ویسکوسټي اف د فلویډ. تھرډ فیکٹر ډریګینګ فورس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ویلاسټي اف د آبجیکټ. دا باډي رو روانه ده که تیزه روانه ده؟ نو انسر دی وایي ډایرکټلی پروپورشنالټي. څه مطلب؟ څومره چې د سپیډ سیوا کیږي will hit more fluid particles they but ډیر fluid particle hit کوي. خبره پوهیږئ؟ نو سمت د دې سمپل اگزامپل کار او هینډز اسی جنرال اگزامپل که څوک پریکټیکل لایف کې تاسو ما پرون ویلو اکس چې په موټر کې ناسته او لاس یې راوسته او په دې هوا کې روان دی نو که دا ګاډی په ځای ولاړ دی سپیډ 0 یو ډریګینګ فورس 0 ډریګینګ فورس 0 ها که پرس کده روانیږي نو که رو روان دی ډریګینګ فورس په کمی خو که د سپیډ اپ کیږي نو ډریګینګ فورس په هم سیوا کیږي. سو فیکٹر شو درې وانه یو ته راولئ.
Dragging force is directly proportional to radius of the spherical object, viscosity of the medium, speed of the object moving in the fluid. دریوانا که زه ما راوستل بیا د پروپورشنالټي ختموم ایکول او کانسټنټ ایکول ولګي کانسټنټ به ولګي د سپیریکل شیپ لپاره کانسټنټ دی 6 پای نو اوورآل به ماته ډریګینګ فورس فارموله دا راشي ډریګینګ فورس از ایکول ټو 6 پای ایټا آر وی 6 پای به مونږه کانسټنټ لګو پر سپیریکل شیپ دا پکې شو viscosity of the medium, radius of the spherical shape او velocity of the body. دا فارموله به یاد ساتو ستاسو د کورس مطابق په دا موږ مخې ته به وضو ګورئ د ډریګینګ فورس فارموله رااله 6 pi eta r v. We have four quantities: dragging force, coefficient of viscosity, radius of the spherical object, speed of the moving speed of the body which is moving in the fluid. مخکې applications ته زمده ده د دې فارمولې څه اپلیکیشنز دي measurement of the viscosity of the fluids کما ته په دغه ځکه ډریګینګ فورس معلومي ریډیس معلومي ویلاسټي معلومي نو زه ته مختلف قسمه ویسکوسټي هم ډیسکس کولی شم مخکې and settling of sediment in fresh water sediment ګنمن نو به آسان الفاظ یې ویم واخه ماخه دا نور د بوټو نه سپاڼې ماڼې دا رارتاوي شوي دي نو آیا یا دا زه په یو ځای کې ډسکس کوم یا زه یو بل فلوډ یا یو څه ابجیکټ زه دې فلوډ ته وراچوم نو دا په څومره ټایم کې ویښته رسي دی چې زه ډریګینګ فورس پې څنګه ایټسیکټرا نو په هغې لیول دا تا ته څه نه څه هیلپ درکولی شي مخکې لیمیټیشن مطلب دی سټوکس لا په هر ځای کې اپلیکیبل نه ده دی په خاص ځایونو کې اپلیکیبل ده limited cases دا دي object په spherical shape دا باید ساتئ shape په spherically radius په small څه مطلب د ډیر heavy sphere د پاره دا applicable نه ده and moving at relatively small velocity په ډیر high velocity بم دی نه روان په small velocity motion کوي through a viscous fluid simple logic show دا لا په خاص ځایونو کې applicable ده ستاسو په لیول او هغه دا شوه چې spherical shape پي ریډیس پي کمی سپیډ به کمی اله به دا لا اپلای کو ادروایز به دا لا نه اپلای کو او ستاسو په کورس کې چې دی نو ته خو به ځکه اپلای کې چې ستاسو کورس کې دا دی نو دی چې څه جوړئ د دې لا مطابق به تا ته راولي مخکې یو ایم سی کیوز راځي هغه دا دی ډریګینګ فورس په چا ډیپینډ کوي په دې فارموله کې دا کومه ویلاسټي ده نو دا انسټنټینیس ویلاسټي ده سر څه مطلب انسټنټینیس په یو ټایم به ډریګینګ فورس څومره نو په هغه ټایم باندې د ویلاسټي څومره ده دې خبره پوهیږئ نو څه به وایو ډریګینګ فورس په چا ډیپینډ کوي انسټنټینیس ویلاسټي څه مطلب په ټایم چې کومه ویلاسټي ده په هغه ټایم به ډریګینګ فورس دغه مطابقي کاغه چینج کیږي دغه به سره ډایرکټ چینج شوی مخکې یو ایم سی کیوز لپاره یاد وساتئ چې کله های سپیډ ته لاړ شي های سپیډ نو بیا دا لاجیک دی dragging force is directly proportional to velocity square سر څه مطلب په لو لیول په لو velocity چې د سپیډ ډبل کې dragging force به ډبل شي دا 3 ټایم کې دی به 3 ټایم شي خو په های لیول دې څه قسم چې ته ډیر های سپیډ دی کته های سپیډ دی او تا ډبل کو نو dragging force په سیوا شوی 4 ټایم کدا 3 ټایم نو دا به صحیح اسی سیوای خبره یاد وساتئ نو چې تاسو د سټوکس لا سلا ټیک نه ده د سټوکس لا مطابق موږ صرف وی وایو او دا تصریف دا وی چې کله های سپیډ موږ ایکسپلین کوو په های سپیډ کې نو چې تاسو سپیډ سیوا کې نو ډریګینګ فورس په دغه سکویر ټایم سیوا شوی مثال په تور کله د امر روډونو کې تاسو گاډي تیزوي کنه نو د دومره مسله نه جوړي خو کته په موټر وې سپیډ ډبل کې چې الریډي ستا گاډي په های سپیډ روان دي په 120 140 او ته دا ډبل کوم نو ګوره په دغه کیس کې د ډریګینګ فورس افیکټ په دومره سیوا شوی چې کته وې دلته کې 2 ټایم تاسو سیوا کو په لو سپیډ کې 2 ټایم نو ډریګینګ فورس 2 ټایم خو الټی دا چل 2 ټایم کو نو پتا به ډریګینګ فورس 4 ټایم سیوا شوی مخکې جست پر انفارمیشن یا ایکسترا ام سی کیوز که یو کس وایي سر ماته د ډریګینګ فورس داسې فارموله ولیکه چې زه پې هر قسمه شیپ والا ایکسپلین کوم نو دا فارموله ده
half c rho a v square هو ته ګورئ جنرال فارموله دا ده د ډریګینګ فورس دا ما لیکلی دی پر any shape object spherical نه پر any shape نو بیا په دې کې تاسو ګورئ half constant دی دا سیم constant دی constant دی به ورته نوم وایي coefficient of dragging force coefficient دا جدا چیز دی دا به تاسو سره هغه density د viscosity of the density of the medium دا به تاسو سره area of the object او دا به تاسو سره سپیډ دی او لپاسه پیسه دی سکویر ما صرف دې لپاره تاسو ولیکله چې ډریګینګ فورس چاته ډایرکټلی پروپورشنل دی ایریا ته دا نور خبرې به کې زړې شته خو دا به کې نه خبر رااله د کم آبجیکټ چې ایریا سیوای څه سیوای ایریا نو ډریګینګ فورس په پیسې سیوای هغه سمپل لاجیک دی چې څومره ایریا سیوا کېږي زیات فلویډ به فیس کوي نو ډریګینګ فورس په هم سیوای مخکې تاسو د کتاب لینک سوی د دې ټاپک په باره کې Stokes Law applicable دی وای کله کله دا باډي موو کیږي په فلویډ کې په سلو سپیډ and has dash shape کم شیپ په زموږ سره spherical shape مخکې کله چې دا باډي په دې فلویډ کې روانه ده اگر چې دا لږ ما بې ځایه ځای راغستی دی دا بلینک خو زه به تا داسې ویم دا باډي چې روانې په ده به دوه فورسونه وي اوس به مخې ته راشي تاسو چې یو کانټینر ته چې د اوبو نه ډک دی او ته ورته یو آبجیکټ ور واچوې نو په ده باندې دوه فورسونه دي د ده ویټ یا ګریویټي کم طرف ته دی ډاونورډ او ډریګینګ فورس اپورډ نو که څوک وایي په ده باندې په یو ځای کې نیټ فورس څومره دی نیټ د یو نه چې یو شان لا نه نو دوی چل به کوو د یو نه به دا بل څه کوو ماینس کوو خبره پوهېږئ مثال کله چې باډي په یو فلویډ کې روانه ده په ده څو فورسونه دوه که په ګریویټیشنل فیلډ کې یو پې ګریویټي یا ویټ دی یو پې د دې فلویډ د وجې نه هغه اپوزنګ فورس دی نو څو فورسونه شو دوه نو چې په یو ځای کې ستا نه وایي په ده نیټ فورس څومره دی موږ نیټ فورس ایکسپلین کوو نو نیټ فورس وایي چلو کې د یو نه به دا بل څه کې ماینس کې نو ګورئ نیټ فورس څومره دی کله چې ایکس کوي څومره فورس 10 نیوټن کله چې دی فالینګ کېږي وین اټ انکاونټر د ده مخې ته راغی څومره 4 نیوټن فورس د چا د وجې نه ایر ریزسټنس نو ما ته ووایه نیټ فورس به څومره شي 10 نیوټن هغه دی او 4 نیوټن ایر ریزسټنس د وجې نه 6 نیوټن سبا زموږ سره کانسپچوال کوېسچن 2 وایي که تاسو چېرته سکویرل ته خیال وکړئ ګولهري چې ورته وایي ګولهري که نه پېژنئ دلته نشته ډېر ځکه نو که ګولهري نه پېژنئ تاسو د هغه ښه مثال پیشو هم اخیستی شئ وایي که تاسو د ګولهري ته وګورئ ګولهري په دې اسلام آباد او په دې علاقو کې ډېر زیات دي پارکس کې هم وي داسې واړه واړه شان دي نو د دې وایي دی د دې ونې نه هم ټوپونه وهي او د ونې نه ځمکې ته هم راټوپ کوي نو تاسو دا ما تاسو ته وایي که تاسو پیشو ته هم داسې اپلای کولی شئ پیشوګان زموږ په ډیلی لایف کې د اوچت اوچت ځایونو راټوپ وهي او ښه بیا ځانه ګرځي نو دی څه وایي دی وایي که دا سکویرل داسې ټوپ وهي د ونو نه او د اوچت اوچت ځایونو نه وایي که داسې ټوپ چېرته یو انسان ووهو د ځان یې دغه پیشو جوړ کړی دا ټوپونه وهي نو که داسې ټوپ یې ووهو نو دا هډوکي به یې مات شوي نو ستاسو نه تپوس کوي نو په دې ګولهري کې یا زما په کوېسچن په دې پیشو کې څه چل دی چې دی راټوپ کړي او ښه روغ رمټ یې او روان وي کوېسچن دا شو why can squirrel jump from a tree branch to the ground and run away منډې وي ځانه undamaged while a human could break a bone in such fall انسان دا چل کوي نو خپل هډوکي ماتوي به نو کوېسچن وایي دا ولې په دې کې لوجیکل پوینټ دا دی دا ګولهري یا دا پیشو دو چې کله راټوپ وهي په دې کې یو لوجیک وي جسټ لایک پیراشوټ ټایپ اوس تاسو ایکسپلین کوم دو دا خپل د دو دا باډي سټرکچر نه دی دا دو ایزیلی فولډ کولی شي راغونډولی او کولولی شي فلیکسیبیلیټي ډېره زیاته سیوایي که تاسو وایئ تاسو دلته کې ما یو خبره لیکلې ده چونکې پیشو سپیریکل شیپ نه دی ګولهري سپیریکل شیپ نه دی نو ما تاسو یې فارموله لیکلې ده په ایریا به ډیپینډ کوي په څه باندې تاسو که دلته چېرته په سلو موشن کې وګورئ دا پیشو یا دو پرې سلو موشن کې چې کله ټوپ وهي ویډیو شته نو دوی چې کله څنګه د ځمکې لاړ خو ټیک راغو د ځمکې ته چې راځي نو د خپل خپې داسې لږ کولاوې د خپل نو دا داسې شي لکه چترۍ ټایپ لکه څنګه چې چترۍ کولاو شي یا پیراشوټ پنجه خلک راکوزېږي نو په اصل کې د ده دا باډي ایکسټینډډ فارم ته لاړ شي ایکسټینډډ فارم ته یعنی د خپل د باډي څه سیوا کي
ایریا سیوا کی چې ایریا سیوا شي ډریګینګ فورس سیوا شي نو څوک ځان ته راکاږي ویټ نو چې ویټ هغه ډریګینګ فورس بیلانس کی سر هغه د پوري نو ټیک شو ورته ویږي خو ډیر سلو سپیډ ذکر راشي چې زیاته حصہ د ګریویټي د ډریګینګ فورس لپاره بیلانس شي او د په ډیر لږ اکسلریشن او په ډیر لږ ویلاسټي ځمکې ته رارسي ها انسان کې دا پراپرټي زکه د نشتا چې آیا د پیشو په شان دومره فلیکسیبل دی د خپل ایریا شیپ دومره چینج کولای شي د انسر از نو هو ډیر خلک کولای شي خو به ډیر ریئر کیسز دي چې باقي دا فلیکسیبিলিټي دومره زیاته او خپل باډي شیپ او دا چینج کولای شي نو خو دا ډیر ریئر کیس شو مخکې مدل کې لیکل دی ډریګینګ فورس چاته ډایرکټ دی the surface area of the squirrel یا cat that is exposed compared to its size is very large د خپل سایز په لحاظ سره خپل زیات دومره ایکسټینډډ فارم ته بوزي چې هغه ډریګینګ فورس دومره سیوا کې ځکه چې د ویټ الریډي ماس کم دی د ویټ افیکټ کمی لکه ډیر کم ویټ دی ایز کمپیر ټو هیومن مثال در کوم چې انسان ټو پوي دی لیټ سپوز 50 کیلوګرام دی جو 500 نیوټن د ویټ شو خو کته پیشو دی جو پیشو د مقابله کې 10 کیلوګرام دی نو 100 نیوټن فورس دی نو ډریګینګ فورس دغه افیکټ نشي د هیومن هغه نشي بیلانس کولای خو د پیشو هغه ډیر ایزیلی بیلانس کولای شي نو د وجه موږ وایو کنه very large so dragging force سیوا and dragging force oppose the motion of the squirrel په دې وجه د undamage ځمکې ته را رسي